فارمولا سولوشن کو. مونږ نن فارمولا سال کو چې لیټ سپوز یو ډپارټمنټ ای ستاسو سره او په ډپارټمنټ کې ډاکټر کاونټ کې یا انجینیر کاونټ کې نو د هغې لپاره یو ټیبل به مونږ کریټ کړو. لیټ سپوز دیس کې به مونږ نیم ولیکو او بیا د هغې نه بعد جاب شو بیا د هغې لیټ سپوز سیلري شوله داسې یو ټیبل به کریټ کړئ. نیم کې چې کوم دی دلته ډفرنٹ نیم واچوئ. لیټ سپوز اسد شو دغه رنګې زموږ سره بیا څه شی شو علي شو خان شو کلیر شو دغه شان جان شو بیا زموږ سره ذاکر شو مختلف نیم واچوئ او بیا دیس کې لیټ سپوز دا زموږ سره انجینیر دی دا بل زموږ سره لیټ سپوز ډاکټر دی ډي آر مې ولیکو دا بل انجینیر دی او دا بل زموږ سره ډاکټر شو بیا دا بل انجینیر هغې ته هم دغه رنګې سیلري دغه کوي اساین کوي چې لیټ سپوز ته دې 50,000 ته صحیح شوه د دې بل چې کوم دی لیټ سپوز 40,000 ته دې بل چې کوم دی لیټ سپوز 10,000 ته او د دې بل چې کوم دی لیټ سپوز زموږ سره 60,000 شوه او د دې بل لیټ سپوز زموږ سره 40,000 شوه. نو مونږ داسې فارموله فایند آوټ کوو چې ټو فایند هاو مچ انجینیر ورک ان اور ډپارټمنټ کلیر شوه چې زموږ سره په یو ډپارټمنټ کې څونه انجینیران څه کوي کار کوي. نو د هغې لپاره فرسټ اف آل دیس کې به ټوټل ولیکو صحیح شوه چې ټي او ټي اے ایل ټوټل او بیا به فارموله دلته سال کوو به ولیکئ چې ایکول ټو بیا سی او یو این ټي کاونټ کلیر شوه بیا ایف کاؤنٹ ایف فارمولا به تاسو څه کوئ دلته یوز کوئ سی او یو این ټي سی او یو این ټي کاؤنٹ بیا ایف فارمولا به چې کوم دی دلته څه کوو یوز کوو شیفټ 9 سمال بریکټ به زموږ سره څه شي رابشي. نو بیا سلیکټ آل جاب کلیر شو نو جاب زموږ سره دا دي که نه نو ټوټلي جاب به دیس نه ته څه کړي سلیکټ کړي او د هغې نه بعد دلته کاما بیا ډبل کوټیشن به اپلای کړي هغې نه بعد به بیا ډبل کوټیشن نه بعد چې کوم دی بیا به تاسو اوس انجینیر فایند آوټ کوئ نو دیس کې به ای این جي ولیکئ چې دلته دې کوم څه لیکلی هغه به دلته منشن کړئ خو چېرته دې بدل ولیکو نو بیا به تاته نه فایند آوټ کوئ بیا ډبل کوټیشن به دلته منټري کړئ او بیا د هغې نه بعد شیفټ 0 او بیا به څه ولګئ پریس انټر کلیر شو. نو څونه انجینیر دی په ډپارټمنټ کې زموږ سره 3 انجینیر دی 1 2 او دا 3 نو دغه شانتې په لکاو خلک دي په هغې کې ته څه شي کولی فایند آوټ کولی شي. بیا لیټ سپوز اوس داسې فارموله اپلای کوو چې صرف اور صرف د انجینیر سیلري په دې کې مونږ ته څه شي هغه سم شي دا نور نه سم کې لکه زیات تر تا نه ډپارټمنټ کې کار کوي وغواړي چې صرف ډاکټر ټوټل مونږ ته شو کا یا د ټیچر ټوټل شو کا نو هغه به ته بیا په دې طریقه کې نو د هغې لپاره هم فارموله چې ایکول ټو بیا سی او یو این ټي کاونټ بیا اف او سوري سم به ولیکو دلته صحیح شوه ایس یو ایم سم بیا اف او د هغې نه بعد چې کوم دی شیفټ 9 او بیا به راشي سلیکټ آل جاب کلیر شو چې ټوټلي جاب به سلیکټ کړي دیس نه سلیکټ آل جاب کلیر بیا کاما ډبل کوټیشن کلیر شو اوس انجینیر سیلري مونږ څه کوو دا الریډي سم کوو نو ای این جی او د هغې نه بعد بیا ډبل کوټیشن او بیا به څه واچئ کاما بیا سلیکټ آل سیلري ټوټل سیلري به دیس نه څه کړي سلیکټ کړي سلیکټ آل سیلري نو ټوټل سیلري سلیکټ شو او بیا شیفټ 0 د هغې نه بعد بیا پریس انټر نو اټومیټیکلی انجینیر سیلري زموږ سره څونه شوه دا 1 لاک شوه. اوس لیټ سپوز دیس کې مونږ انجینیر سیلري سیمپل فایند آوټ کوو چې ایکول ټو ایس یو ایم سم بیا شیفټ 9 هغې نه بعد انجینیر سیلري یو دا ده کلیر شوه بیا کاما بل چې کوم دی انجینیر دا دی بیا کاما او بل انجینیر زموږ سره دا دی بیا شیفټ 0 د هغې نه بعد پریس انټر اټومیټیکلی سیم ټو سیم ریزلټ به تاته څه کوي درښیي. د هغې نه بعد بیا بله فارموله مونږ کوو چې غټ بزنس کې نو د هغې لپاره ټو فایند هاو مچ ګوډ سینډ ټو سم ایریا کلیر شوه نو د هغې لپاره ځان یو ټیبل بلته کریټ کړي لیټ سپوز ایریا به ولیکي او بیا به دلته چې کوم دی ګوډس ولیکي کلیر شوه او بیا به دلته چې کوم دی فرایز ولیکي. نو اوس ته هول سیل کاروبار کې
دلته به بیا TOTAL ټوټل به ولیکي. هغې نه بعد چې کوم دی دلته رالې او دیس کې چې کوم دی زموږ سره لیټ سپوز ښار شو، بیا دغه شانتې BAJAUR شو، باجوړ شو، مردان شو، کلیر شو، آل اوور د ورلډ دغه کې دغه رنګې انډیا شوه، دغه شو آسټریلیا شو، یا چې کوم دی انګلینډ شو. دې ځایونو ته موږ څه کوو؟ سامان استو. دغه شانتې جار شو، مولا کلی شو، مختلف نیمز پکې منشن کو. نو یو پکې بار بار موږ داسې یو غټ ټیبل کریټ کو. بیا دلته لیټ سپوز باجوړ کلیر شوه، بیا د هغې نه بعد چې کوم دی مردان شو، کلیر شوه داسې. او ته څه کړي دي دې ته دې باروبار چې کوم دی لکه څه شی کاروبار د کتابونو کې یا د بل څه کاروبار کې، دې کې ولیکي چې بکس، چې دې ته ما څه شی لیږلي؟ بکس. کلیر؟ بکس چې کوم دی ما دې ته سینډ کړي دي. نو ګوره دلته راشه او داسې دا ډریګ کا سیم ټو سیم بک موږ دې ته څه کړي دي؟ سینډ کړي دي. هغې نه بعد بیا لاړ شه لکه باروبار ته صرف پرایس دلته انټري کې چې لیټ سپوز یو ځله دې دونه لیږلي او بل ځله دې دونه لیږلي. صحیح شوه؟ جلتی کاروبار یو سیستم ته ناست دی او بیا په اخره کې حساب کې چې نور دنه څوک نه وړي او بیا خپل حساب کتاب جوړې، نو د هغې لپاره لیټ سپوز دا یو ټیبل شو. کلیر شوه؟ چې د هغې په تھرو باندې لیټ سپوز دې فارم سره موږ څه وکړو؟ دا یو ټیبل شو. بیا هغې کې زموږ سره دلته ټوټل ته راشو او ټوټل کې به دا فارموله یوز کوو چې ایکول ټو او بیا د هغې نه بعد د SUM سم، اوس چې ښار ایریا ته ما د صروفو کتابونه لیږلي، بیا F او د هغې نه بعد شفټ 9 بیا سلیکټ آل ایریا. کلیر شو؟ نو دا ټوټل ایریا به سلیکټ کړي دیس نه. کلیر شو؟ ټوټل ایریا سلیکټ دې کړه. بیا د هغې نه بعد کاما. کلیر شوه؟ کاما به بیا څه کړي؟ منشن کړي. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته به لاړ شي او دیس کې ډبل کوټ به واچي. کلیر شو؟ ډبل کوټیشن چې کوم دی اوس ښار والا پرایس موږ معلومو چې ښار ته موږ د څو روپو کتابونه لیږلي، نو بیا به دلته KHAR ښار نیم دی که نه یو سټرنګ دی، نو ډبل کوټیشن کې به دا بند کړي. بیا کاما او بیا د هغې نه بعد سلیکټ آل پرایس. کلیر شو؟ نو ټوټلي پرایس به دیس نه ته څه کړي؟ سلیکټ کړي. سلیکټ او بیا شفټ 0 او د هغې نه بعد پریس انټر، نو اټومیټیکلی چې کوم دی د ښار ریزلټ به تا ته څه کړي؟ شو کړي. کلیر شو؟ نو دا اوس ښار والا ریزلټس چې ښار ته تا 1034,201 روپو کتابونه لیږلي. اوس د ښار په ځای زه لیټ سپوز څه شی ولیکم؟ باجوړ ولیکم. ګورئ دیس کې څه شي چې باجوړ ته مې څونه لیکلي BAJAUR باجوړ. کلیر شو؟ یوه فارموله لیکه نو اټومیټیکلی تا ته پته لګي پریس انټر، نو باجوړ ته دې دونه لیږلي دي. دغه شانتې منډه ته دې څونه لیږلي. کلیر شو؟ دیس کې بیا ورته دا چینج کوه او دې کې بیا MUNDA منډه. صحیح شوه؟ نشته بګې منډه او پریس انټر، نو 0 به دله درکړي ریزلټ. کلیر شوه؟ دغه شان انډیا هم پکې موجود ده، ښه خو نه وه، خو بیا دلته انډیا والا چې کوم دی انډیا ته مونږ څونه بک لیږلي دي. لیټ سپوز دلته 567 روپو بک چې کوم دی مونږ انډیا ته لیږلي دي. کلیر شوه؟ نو نن به ستاسو لپاره دا کافي وي.